وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. بسم الله الرحمن الرحيم. ورور دا سوال کړی دی چې د یو تن یو بچی وي نو د دویم بچي پروګرام او کوشش څومره وخت پس پکار دی؟ نو جواب داری چې الله تعالی فرمایي والوالدات یرضعن اولادهن حولین کاملین، میان دې به خپلو بچو له پی ورکوي پوره دوه کاله. نو چې هغو له پکې دوه کاله پی ورکړلی شي. دغرنګې بل آیت دی وحمله وفصاله 30 شهرا، حمل او د پیونه پرې کول د دې درې دیرش میاشتې دي. نو شپږ میاشتې چې دی دا حمل واخله اقل بوده د حمل دا شپږ میاشتې هم کیدلی شي. نو دا دوه کاله چې دی نو دا رپی شو. خو بهرحال په دې کې خپلو ضروبو ته هم کتل پکار وي، خپل حالاتو احوالو ته هم کتل پکار وي. نو کله کله داسې کوي بعضی خلک چې هغو غټې غټې وقفې کوي او الله تعالی ورله بچي ورکوي، خو دې کندي وی نه غواړي. نو بیا وروستو پخپله چې د علاجونه کوي ځکه چې د بچو ټیم پرې ختم شي. نو خپل وسته پکې کتل پکار دي، خپل استطاعت تم پکې کتل پکار دي، د زنانه صحت تم پکې کتل پکار دي، او خپل یسر او عسر تم پکې کتل پکار دي. او زه هم که بدغې خپل غټ رب باندې پرېږ دی که نه، او بس اړو دا خبرې پکې نه کوي چې یاره د یو خاص پروګرام تحت باندې به موږ اولاد پیدا کوو، نو انشاءالله دا به ښه وي. ځکه چې دا ماشوم چې کله پیدا کیږي که نه، نو دا د څلورو میاشتې د مور په خېټه کې فیکتبو بې اربع کلمات، څلور خبرې چې دی دا د دې د مور په خېټه کې ولیکلی شي. حدیث د عبدالله ابن مسعود دی بکتب رزقه و اجله و شقی او سعید. نو وګوره د ده اجل او د ده روزي ولیکلی شي. نو کوم ماشوم چې پیدا کیږي روزي د ځان سره وړي. کله کله داسې چې دی یو سړی ډېر تنګ لاس وي، خو الله تعالی ورله داسې بچی ورکړي چې د هغه په قسمت کې الله تعالی ډېر څه لیکلي. د ګاډو مالک یې لیکلی، د بنګلو مالک یې لیکلی، د کاروبار مالک یې لیکلی. نو بس د هغه چې دی د هغه نه لنډ روان شي، کله لور وشي هغه د ده په حق کې خیر. نو دې خبرو ته نه دي کتل پکار، خو لیکن دا لږ ډېر لوی ایمان غواړي. وبالله عز وجل التوفیق.